پورا 500 روپے دی پورا 500 نو مون سو خما خو 200 روپے نہ ونی دی نو تا ما تا مخ کی ونی نی خلق مخ کی وئی کنا بدری سو پات شی کنا چ کنا ٹھیک شو وے ولا وار کیو ونی خانس کی سو او خانس کی تا پوس پتی کو کنا سکنا اولاد غر کچ غر شی پیر سے سو داس خبر کیو وے ما پیر سے بو اشل سے ولا دا تا تا نه تم نه تو وای چې سم پدې کې نشته دې بار کړی ته یو دغه